انکار کو د بازونا او یریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا اراده کوي دوی چې ونیسي په منځ کې ځان لا یو وستانی لار چې دا پیغمبر مې خوښ دی دا منمه او دا مې خوښ نه دی دا به نه منم اولئک هم الکافرون حقا دا کافران دي په رښتیا باندې دا په رښتیني کافر دي او چې کافر سړی ثابت شو نو واعتدنا للکافرین عذابا مهینا تیار کړی دی موږ د کافرانو دپاره عذاب سپکوونکی والذین آمنوا بالله ورسوله کسان چې ایمان یې راوړي په الله او د الله په پیغمبرانو ولم یفرق بین احد منهما او جداوالی نه کوي په منځ یو تن کې د پیغمبرانو نه الله هم مني د الله پیغمبران هم مني او د پیغمبرانو منځ کې تفریقه هم نه کوي اولئک سوف یؤتیهم اجورهم دا کسان موصوف پرې صفتونو باندې زر دا چې وربکي دي ته الله مزوري د دوی وکان الله غفور الرحیم دی الله بخونکی و مهربان یسألک اهل الكتاب ان تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتكم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذتم العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت واخذنا منهم ميثاقا غليظا اللہ رب العزت فرمائی چې دا اهل کتاب باندې الله تعالی یو आवाज پورته کړی دی چې دا کافران او اهل کتاب داسې دي چې وای موسی منو عیسی نه منو تورات منو انجیل نه منو نو دا قسم ته کفر کوي دلته بره لیکي نعن الرب تبارك وتعالى على أهل الكتاب قولهم نؤمن ببعض الرسل ونكفر ببعض حيث آمن اليهود بموسى وكفروا بعيسى وآمن النصارى بعيسى وكفروا بمحمد كما كفر به اليهود أيضا ذكر تعالى لرسوله إن اليهود إذا سألوك أن تنزل عليهم كتابا من السماء فلا تعجب من قولهم دې د قول تعجب مکوا دا دې دغسې ځکه وایي یسألک اهل الکتاب سوال کوي تا نه پیغمبره یهود نصارا څه شی غواړي درنه ان تنزل علیهم کتابا من السماء چې نازل کړی شي په دې باندې یو کتاب د جانب د اسمان نه یو بل کتاب راشي وایي چې او دا قرآن د الله کتاب دی او دا پیغمبر د الله رښتیا پیغمبر دی فقط سألوا موسی اکبر من ذلك دوی تپوس کړی د موسی علیہ السلام نه د ډېر لوی خبرې چې ډېره خطرناکه خبره وه او هغه دا وه په قالو ارنا الله جهرة دی موسی علیہ السلام ته ویلي وو تا نه خو آسماني کتاب غواړي په یو ځل باندې چې څنګه موسی علیہ السلام ته مجموعه کتاب ورکړی شوی و نور قرآن خو پیغمبر ته ورکړی شوی دی نه داسې مجموعه کتاب لکه څنګه چې حضرت موسی ته ورکړی شوی و نو که تا نه دا سوال کوي دا دونه غټ نه دی دوی د موسی نه تپوس سوال کړی و چې ارنا الله جهرة موږ ته خدای په ډاګه وښایي چې دغه دی خدای فاخذتهم الصاعقة ونیو دوی لره اسماني تندر بظلمهم په سبب د زیاتي او ظلم د دوی باندې ثم اتخذتم العجل من بعدي دا د دوی هغه ناکارۍ بیانوي یو ناکاري ثم اتخذتم العجل من بعدي بیا اونیو دوی سخي لره په خدای باندې وروستو رتلو د موسی نه کوی تور ته من بعد ما جاءتهم البينات پس هغه نه چې ښکاره دلایل ورته راغلي فعفونا عن ذلك موږ عفو وکړه دوی ته د دې نه وآتینا موسی سلطانا مبینا ورکړی موږ موسی علیہ السلام ته غلبه ظاهره
ورفعنا فوقهم الطور دا چې کله الله تعالی دوی له تورات ورکو دوی دا تورات داسې چې وکوتو پای کې ډېر ګران احکام په نظر رالل دوی ویل دا موږ د دې د منلو جوګه نه یو نو الله رب العزت په غر ور اوچت کې راسي ورفعنا فوقكم الطور بميثاقهم راپورته کا الله تعالی پورته پری بنی اسرائیل باندې کوئی تور لرا بميثاقهم په سبب د کلکه وعده باندې چې شابه دا تورات منئ وقلنا لهم اول موږ دې ته ادخلوا الباب سجدا یو بل مسلې ته اشاره کو چې کله دوی بیت المقدس ته دننه کېدل نو الله تعالی او د الله پیغمبر ورته ویلي چې تاسو به د متجبرین او متکبرین په شکل باندې چې هغه یو علاقه فتح کی او تکبر او تجبر سره دننه کېږي داسې به تاسو نه دننه کېږئ تاسو به دننه کېږئ سجده کوونکي به یئ وقلنا لهم اول دی یهودو ته ادخلوا الباب دننه شئ دروازې د ښار ته د بیت المقدس ته سجدن په داسې حالت کې تاسو سجده لګونکي یئ یعنې تضرع عاجزي کوونکي یئ وقلنا لهم لا تعدوا في السبت او دام ویلیو دا یو بلې واقع ته اشاره ده ګوره دا لویې قصې موږ مخکې کړي دي دا یوې قصې ته واقع ته اشاره ده وقلنا لهم موږ د یهودو ته وویل چې لا تعدوا في السبت زیاتې مه کوئ په عزت د هفتې کې میان پکې مه نیسئ نو تا شروع یې کړې واخذنا منهم میثاقا غلیظا او اخیستې وه موږ له دې یهودو نه یو کلکه وعده وبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم وإذ قلنا وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم إن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه وما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا دا دي اغا نقائص او د یهودو خرابی شروع دي نو الله فرمایي فبنقضهم ميثاقهم په سبب د ماتولو د یهودو باندې میثاقهم خپل کلکې وعدې لره وکفرهم بآیات الله او په سبب د کافر کېدلو او انکار کولو د یهودو په آیاتونو د الله او نمبر 3 وقتلهم الانبیاء بغیر حق او په سبب د وجلو د دوی باندې پیغمبران له په ناحق باندې او نمبر 4 وقولهم قلوبنا غلف او په سبب د دې باندې چې دوی با ویلي موسی ته زمونږ غړونه د علم لوښي دي که ستا دا علم وی نو دا به قبول کړی یا زمونږ علم زمونږ غړونه په پردو کې دي ستا را خبرې ورته نه ورځي الله د ټولو جواب کوي داسې نه ده بل طبع الله علیها بکفرهم بلکې مهر والی دی الله تعالی دی پړونو باندې په سبب د کافر کېدلو فلا یؤمنون الا قلیلا دی ایمان نه راوړي مګر ډېر کم ایمان دومره کم ایمان چې هغه په ایمان حساب نه دی وبکفرهم او په سبب د کفر کولو د یهودو باندې وقولهم او په سبب د دې وینا د دوی باندې علی مریم په مریم باندې بهتانا عظیما هغه الزام لوی چې په حضرت مریم باندې لوی الزام لګولی او العیاذ بالله زناکار ورته ویلی وه او وقولهم او په سبب د دې وینا د یهودو باندې انا قتلنا المسیح ابن مریم چې منګه وجلی دی مسیح عیسی زوی د مریم دا منګه وجلی دی په سبب د دې وینا باندې او رسول الله
دا رسول الله چې ورته ووایو نو دوی ورته څنګه رسول الله وایي؟ یو طرف ته وایي موږ مسیح عیسی زوی د مریم مړ که رسول الله مړ که، نو دوی خو ورته رسول الله نه وایو، نو دا استهزاءً خبره ده. یا رسول الله مؤمنانو چې تاسو ورته رسول الله وایي دا موږ ویلی دی، پوهېږئ په دې باندې؟ یا دا ادخال الهي دی، رسول الله چې دا کم عیسی دوی یادوي دا د الله هغه رسول یادوي. وما قتلوه نی وجلی دی، دروغ وایي، نی عیسی وجلی دی، وما صلبوه او نی سولی ته خېجولی دی، نی پانسی کړی دی، نو بیا ولکن شبه له، لیکن مشتبه شوی دی په دوی باندې. د حسن بصري وینا ده چې په دې عیسی علیه السلام په مرور کې یو منافق و او ډېر خطرناک منافق و. نو عیسی علیه السلام پسې خو کفار یهود ګرځېدل د مرګ دپاره، او د پارسي بادشاه نه پتو اخیستې وه، دا پتو یې خو د هغې نه خلکو زده کړي دي، د یهودو د مولیانو نه، نو پتو یې اخیستې وي او بادشاه یې وکت ویلي چې مړ کول غواړي، نو کلي په کلي به ورپسې ګرځېدل، او عیسی علیه السلام به پټ مخفي به. نو دا منافق ملګری یو ځای کې عیسی علیه السلام کېنو او دی به په بل طرف راغی، یهودو ته یې ویل چې په فلاني ځای کې او دی ته مخکې شو. هغې ورته وویلې چې زه تاسو ته ورته نه وځم، ونه نوځي، وګوره چې شته که نشته. نو چې دی څنګه ننوته د الله شان ته وګوره، د عیسی شبهه په دې منافق راولوېده، د هغه شکل الله تعالی د منافق ته واچو. او دلته جبریل راغی او عیسی علیه السلام یې د لاس نه ونیستی معتبره. دوی یو ساعت پس حمله وکړه او هلته اکه کس ناست دی او هغه یې مړ کړ او په شکل د عیسی علیه السلام دی. اوس دوی کې دغه شو چې دې کور کې خو یو عیسی او یو زمونږ خپل ملګری را دننه کړی، نو که دا موږ وجلی دا زمونږ خپل ملګری نو عیسی څه شو، او که دا عیسی نو زمونږ ملګری څه شو؟ ولکن شبه له. بل اوس ما تاسو سره مولانا شبیر د مولانا عبدالمجید دریابادي رحمت الله علیه په حواله یو بله خبره هم پکې کړې وه چې ما له غټ سټی غوندې یهودي و، هغه ډېره تعدي وه که نه، نام پکې قلم شوی و، پوهېږئ په دې باندې. ولکن شبه له. وإن الذين اختلفوا فيه یقیناً کسانو چې اختلاف یې کړی دی پر باره د عیسی کې لفی شک منه په شک کې دنه، دا شک دی چې وجلی هم دی او که نه هم دی. که دغه زمونږ ملګری نو عیسی څه شو، او که دا عیسی نو زمونږ ملګری چېرته ورک شو، دې کور نه خو بله لار هم نه وه، په کوم طرف باندې ووته. ما لهم به من علم، نشته دې دپاره په دې باندې هېڅ قسم پویا، الا اتباع ظن، مګر صرف تابعداري د ګمان. وما قتلوه یقینا، او نه دی وجلی د لره یقینا، عیسی علیه السلام یقیني نه دی وجلی. بل رفعه الله الیه، نو څه شو چې نه دی وجلی؟ بل رفعه الله الیه، بلکې پورته کړی دی الله ځان ته. جبریل را کوشو او دا چت یې وشلو او عیسی یې د مټه ونیو او بر ایسته بوت، او هغه حلیه په منافق پرېوته، هغې منافق مړ کړ. علت نو ځکه وایي وکان الله عزیزا حکیما، دی الله زورور حکمت والا. وان من اهل الكتاب، دا ان ما نافیه په معنا باندې دی ښه، یعنې معنا دا ده ما من اهل الكتاب، نشته یو اهل کتابي، نشته یو پیرنګی او یو یهودي، الا لیؤمنن به، مګبر ایمان به راوړي په عیسی باندې قبل موته، مخکې د مرګ خپل نه.
دې یوه ترجمه دا ده چې هر یهودي چې مري، هر یهودي چې مري او هر پیرنګی چې مري، نو د مرګ نه مخکې به په عیسی علیه السلام ایمان راوړي او وایي به چې عبدالله و رسوله، دا ایمان به راوړي چې عیسی عبدالله و رسوله، دا د الله بنده دی او د الله رسول، دا به مني. د حسن بصري نه چا تپوس وکړو، و یو یهودي دی او پرې سټ باندې ولا چا تیره چا توره کېښوده داسې او ورته راچه یو خرپ ته تیری. نو په دې وخت کې ویا وی دې وخت کې به هم دی یو چغه کوي چې عیسی عبدالله و رسول، پوهېږئ په خبره که نه؟ او دا معنا ده چې قبل موته، قبل موت عیسی، د عیسی علیه السلام د وفات نه مخکې مخکې چې کله په آخره زمانه کې راکوشي او دا دنیا همواره کی او شریعت اسلامی نافذ کی، نو ټول یهودیان او ټول نصارا به مسلمانان ساشي. و یوم القیامت یکون علیهم شهیدا، ای به په ورځ د قیامت باندې په دې باندې چې کوم دی ګواه. وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. دا اللہ فرمائی دا یو سیاق شروع دے جرائم د یہودو او خباستونه د یهودو ذکر کیږي. فبظلم من الذین هادو، پس په سبب د ظلم او زیاتی سره دا کسان نه چې یهودیان دي، حرمنا علیهم، حرام کړیو موږ په دې باندې طیبات احلت لهم، پاک رزقونه هغه چې حلال کړی شوي د دوی دپاره. د دوی د ظلم د وجې نه جبري طور الله تعالی ډېر محللات په دوی باندې حرام کړو. وبصدهم عن سبيل الله كثيرا، او په سبب د بندیدلو دی د لارې د الله نه ډېره. واخذهم الربا، او په دې وجه باندې په سبب د اخیستلو دی باندې سودي معاملاتو لره. وقد نهوا عنه، حالانکې دوی د سود نه منع شوي. دا اوس چې IMF بینک او ورلډ بینک دا یهودو دي، امریکا ورسره ملګرې ده، دا د یهودیانو دي که نه؟ نو یهودی ته هم په تورات کې ویل شوي چې سود حرام دی، خدا خبثا خو په هغې باندې عمل نه کوي که نه، بلکې زمونږ دا خبثا هم ځان سره ملګري کړي دي په دې کې. نو ځکه وایي واخذهم الربا وقد نهوا عنه واکلهم اموال الناس، او په سبب د خوراک دوی باندې مالونو د خلکو لره بالباطل، په ناجایز سره. د باطل ترجمه مخکې ما کړې وه، د رشوت په توګه باندې، د غلا په توګه باندې، د قبضې په توګه باندې، او د رشوتونو په توګه باندې، او د سود خورۍ په توګه باندې، او د جوارۍ په توګه باندې. واعتدنا للکافرین منهم عذابا الیما، تیار کړی موږ د کافرانو دپاره د دین عذاب درناک. لیکن الراسخون فی العلم، لیکن کلک خلک په علم کې د یهودو نه، لکه عبدالله ابن سلام رضی اللہ عنہ او داغه مرګري چې مسلمانان شوي، او والمؤمنون، او دارنګې مؤمنان د امت محمدي، یؤمنون بما انزل الیک، ایمان راوړي په کتاب پیغمبر چې تا ته نازل شوی دی، وما، او په کتابونو باندې انزل من قبلک چې تا نه مخکې نازل شوي دي. والمقیمین الصلاة، دا مقیمین منصوب دی
او دا عامل ناسب غواړي نو ته به داسې وې وامدح المقیمین الصلاة صفت بیانوما دا هغه همیشه ودرونکي د مانځه پیرګی لکه که نه امدحو ټکی به ورته راوباسئ والموتو او دارنګ یو قرائت ګورئ والمقیمون الصلاة هم دی یو قرائت د رفع مشته دی اگر چې مشهور قرائت په قرآن کې دا دی دا کوم چې زه وایم والمؤتون الزکات او هغه کسان چې ورکوي زکات لره والمؤمنون بالله والیوم الاخر او ایمان راوړي په الله او په ورځ باندې اولئک سنؤتیهم اجرا عظیما دا کسان زرده چې وربکو دوی له موږ لویه مزدوري وإذا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا واي وأوحينا إليك وحي کړی منګه پیغمبر تا کما اوحینا الى نوح داسې وحی لکه څنګه چې موږ نوح علیه السلام ته کړی او واقعي د خدای پیغمبرانو ته واقعي زما پیغمبر او والنبیین او د نوح علیه السلام نه علاوه نور پیغمبرانو ته من بعده رستو نوح علیه السلام نه دا ابو البشر ثانی دی د نبی علیه السلام ذکر مخکې ذکر وکړو چې د مرتبې په لحاظ سره ټول نه مخکې دی اگر چې په دنیا ته ټول نه رستو راغلی دی او بیا ورپسې دویم نمبر نوح علیه السلام دی دا ابو البشر ثانی دی واوحینا الی ابراهیم وحی کړی موږ ابراهیم اسماعیل اسحاق او یعقوب او د هغوی بچو ته او عیسی او ایوب او یونس او هارون او سلیمان ته او ورکړی موږ داود علیه السلام له زبور 150 سورتونو باندې مشتملو سونا 150 سورتونو باندې زبور شریف مشتملو قرآن 114 آیاتونو سورتونو باندې مشتمل دی او هغه په 150 باندې خدا ټول حکم او ټول مواعظ احکام پکې نو قرآن کې خو 500 آیاتونه د احکام دي 500 آیات ځکه وایي ورسلا قد قصصناهما او نور پیغمبرانو وحی کړی موږ نور پیغمبرانو ته چې یقینا موږ بیان کړي دي هغې لره تا ته موږ پرې قرآن کې د هغې بیان کړی دی ومن قبل مخکې دی نه ورسلا او نور پیغمبران هم دي لم نقصصهم علیک چې موږ تا ته بیان کړي نه دي دې وخته پورې پیغمبر خدا ته ټول پیغمبران نو بیان شوي بیا د ابو ذر غفاری حدیث دی د نبی علیہ السلام نے تپوس کو چې کمل انبیاء یا رسول الله پیغمبران د الله څومره دي نو نبی اکرم ورته ویل چې ابو ذر 1,24,000 پیغمبران نو بل سوال کو ابو ذر غفاری کمل رسول منهم پیغمبران رسولان ته څونه نبی اکرم ورته فرمایل 313 په حساب د اصحاب بدر باندې 313 رسول دي او لږ مخکې تفصیل چې کې نو په 313 رسولو کې اولو العزم پیغمبران 15 دي اولو العزم پیغمبران 15 دي اغا نوح علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام دے موسیٰ علیہ السلام دے او عیسیٰ علیہ السلام دے او محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا اولو العظم پیغمبران
او په دې اولو العزم پیغمبرانو کې بس انت خیر الرسل و امتک خیر الامم نبی علیہ السلام د ټولو پیغمبرانو نه غوره او امت د ټولو امتونو نه غوره دی حدیث کې راغلی دی وکلم الله موسی تکلیما رسلا مبشرین ګڼ پیغمبران زیری ورکوونکي يرونکي لئلا یکون للناس علی الله حجه دې لپاره چې پاتې نشي د خلکو لپاره په الله باندې څه دلیل بعد الرسول پس تر علیګلو د پیغمبرانو نه سبا څوک دا باره نه کوي چې الله څه خبرو ما ستا پیغمبر ما ته نو راغلی وکان الله عزیزا حکیما دی الله زور ور حکمت والا ولكن الله يشهد بما انزل اليك انزله بعلمه والملائكه يشهدون وكفى بالله شهيدا لكن الله چې دی لكن الله يشهد لیکن الله گوی ور کوي بما انزل اليك پا کتاب چې تاته نازل کړی دی انزله بعلمه نازل کړی دی د کتاب لر سره خپل پوینا والملائکتو پرشتیم گوادی پدی بانی والملائکتو یشهدون او پرشتی دا اللہ هم گواہی ورکی پدی بانی وکفا باللہ شہیدا او کافی دے اللہ پاک گوام یا ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ یقینا کسانو چی انکار کرے او وصدوا عن سبیل اللہ بندگی دا دین دا اللہ نا بندگی خلق دا دین دا اللہ نا دوارے ترجمی دی قد ظلوا ظلالا بعیدا یکلن دا گمراہ شیف و گمراہ لرسر دا حقنا ان الذین کفروا وظلموا یکنا کسانو چی کپر کرے دے وظلموا زیادے کرے دے لم یکن اللہ لیغفر لہما ندے اللہ چی بخنو کی دویتا ولا لیہدیہم طریقا او ندے اللہ چی اخائدیتا درست لار اللہ طریق جہنم خیب دویتا اللہ لار دا جہنم خالدین فیہا بدا اسی گو پر جہنم کے ہمیشہ ہمیشہ وکان ذالک علی اللہ یسیرا دے دا پا اللہ بانے آسان کارم یا ایوہ الناس قد جاکم الرسول بالحق من ربکم اے ایمان والاو یکنن راگلے دے تاستا رسول پا حق بانے دے جانب در افسا سنا پا آمینو پس ایمان راوڑی خیر لکم دا استاسو پار دیر غور دے وَإِن تَكْفُرُوا كَتَاسُ إِنْكَارْ كَوَي فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ پس یقیناً دا اللہ رپارا تمام دی چپا اسوانو نظمکو کی وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا دے اللہ پویا حکمت والا یا اہل الكتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروحا منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا دا اللہ فرمائی یا اہل الكتاب اے کتاب والو لا تغلو فی دینکم حد نہ تیرے گئی پخپل دین کے غلو دیتا وئی چی سڑے دا حد نہ تیر شی نہ تیرے گئی تاسو دا حد نہ تیرے گئی پخپل دین کے ولا تقولوا علی اللہ الا الحق مو آئی پا اللہ بانے مگر درست خبر کوئی انما المسیح عیسی ابن مریم تاسو ولی دعوائی چی دار زناونا پیدا دے العیاذ باللہ انما المسیح عیسی ابن مریم مسیح عیسی دا مریم رسول اللہ دے وکلمته او دا کلمہ دا اللہ دا القاها پیشکڑی دا دی کلمہ لرا الى روح الى مریم تا وروح منه او دا یو روحی تشریف دے چاہے دی ابتدا دا اللہ نشوی دا دی زبانی تاستما قصہ کڑی وا ابو قتادہ یو عالم دے دا هارون الرشید سرا او دا هارون الرشید یو پیرنگے باچا دے
او ډاکټر دی چې هغه پیرنګی دی، دواړه ناست دي، د عالم او دغه پیرنګی ناست دي. بحث وشو نو پیرنګي ورته وویلي چې ستاسو په قرآن کې داسې ټکې دی چې د هغې نه دا معلومیږي چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی او د الله بچی دی. هغه ویل کوم ځای دی؟ ویل وروح منه، روح دی د جانبه د الله نه. نو دغه ورته وایي دا ابو قتاده ورته وایي چې ښه د دې معنا دا ده، دا د دې معنا شوه، دا چې د دې معنا شوه نو زه خبره کوم تا الله رب العزت فرمایي وسخر لکم ما فی السماوات والارض جمیعا منه. شته قرآن کې یو ځای کې الفاظو کې به لږ زه تېروځم، خو داسې په قرآن مجید کې د آیات شته دی چې الله تعالی ستاسو لپاره دا څه چې اسمانونو ځمکې ټول الله پیدا کړي دي او جمیعا منه ټول د جانبه د الله نه دي. نو امام قتاده ورته وایي چې دا جمیعا منه دا ټول د الله بچي دي، د اسمانونو کې څه چې په ځمکو کې دي. نو بس هغه چپ شو او کلمې وویله او ډېر زیات دغه خوشحاله شو هارون الرشید او لوی انعام امام ته ورکړ، لوی انعام، لوی سلی وله ورکړه چې تا کمال وکړه داسې. نو دا روح منه د پاسه مفسرین لیکلي دي فآمنوا بالله ورسوله، ایمان راوړئ په الله او د الله پیغمبرانو. ولا تقولوا ثلاثه، مه وایئ چې خدایان درې دي. دا دی به کله ویلې عیسی دی او مریم دی او لوی خدای دی، او کله به ویلې چې خدایان خدای درې دي، نو یو ابن دی، یو اب دی او یو روح القدس دی. نو کله وی درې دي او کله وی یو دی، کله وی دا یو درې دي او کله به وی دا درې یو دي. ها خیر دی پاتې دي که نه څه چلو شو او دا مخکې دی بیا پاسې لمونځ به کوو که خیري بس پاسو دا دی یو څو منټه پاتې دي. وایي فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثه انتهوا خيرا لكم انما الله اله واحد. نه دی مگر الله یو دی، سبحانه پاک دی، ان یکون له ولد، سبحانه پاک دی الله ر دینا چې شي د الله لپاره بچي، د الله لپاره خالص هغه تمام شی لري چې په اسمانونو ځمکو کې دي. وکفا بالله وکیلا، کافي دی الله کار سازونکی. لن یستنکف المسیح، باک نه کوي پوزه نه تروي مسیح علیه السلام ان یکون عبدا لله، دې خبرې نه چې شي بنده د الله، ولا الملائکة المقربون، او نه استنکاف او انکار کوي فرشتي نږدې د الله. او من یستنکف عن عبادته، چا چې مخواړه د عبادت د الله نه، ویستکبر او ځان یې غټ وګاڼه، فسیحشرهم الیه جمیعا، ټول ځان ته. فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، پس هر چې مؤمنان دي او عمل صالح والا دي، فیوفیهم اجورهم، وربکي دوی ته الله، پس وربکي دوی ته الله مزدورۍ دوی، ويزيدهم من فضله، او زیات بکي دي له خپل مهربانۍ نه. واما الذين استنكفوا، کسان چې ځان غټ ګڼي د عبادت د الله نه، واستكبروا او تکبر کوي، فيعذبهم الله عذابا الیما، پزر د چې عذاب به ورکړي الله دې ته عذاب درناک. ولا یجدون لهم، او نه به مومي د ځانونو دپاره من دون الله سوا د الله نه ولیا ولا نصیرا، څوک دوست او نه څوک مددګار. بدا یو دو آیاتونه یې دا نه بس کوو. یا ایها الناس قد جاءکم برهان من ربکم، اے خلقو یقینا راغلی دی یو دلیل واضح د جانبه د الله نه. دلته مراد د برهان نه محمد مصطفی دی. قد جاءکم برهان من ربکم، راغلی تاسو ته یو دلیل واضح چې محمد علیه السلام دی. وانزلنا الیکم نورا مبینا، او نازل کړی دی موږ تاسو ته یو نور مبینا، هغه رڼا پړکېدونکي یعنی قرآن، دې نه مراد قرآن دی.
فاما الذين امنوا بالله پس کسانو چې ایمان راوړي په الله باندې واعتصموا به او کله کې منګولې ولګي په الله باندې فسيدخلهم في رحمت منه پس زرد چې دنه بکی الله دې په خپل مهرباني کې وفضل نه په خپل فضل کې ويهديهم اليه صراط مستقيما او خونبو کې الله دې ته خپل طرف ته لار برابر یستفتونک تپوس کیستانا فباراد زنانو کې محکمه ویریالتا قل الله یفتیکم فی الکلاله وای الله حکم درکې تاسو ته په کلاله کې کلاله چاته وای ترجمه دا ده ان امرؤ هلک یو سړی دې مړ شو لیس له ولد در پاره لک او جنین نشتانی لورشتانی زویشتا وله اختون در پاره خور دا هر قسم خورچی چې اخیاپی نه فلها نصف ما ترکو د دې خور د پاره نیم دا غمال چې د رور پرې خېره وهو او کچری دا رور دی خور کلاله دا وهو دا رور یرثها وراثت تولید خورنا طول مال ان لم يكن لها ولد کدی خور زوی لور نو فإن كانت اثنتين او کچرته دا خويندې ورونه دو نو په لهم الثلث مما ترک دې لپاره دو برخې د هغه مالنا چې کوم دا مړې پری دي او ان كانوا اخوة رجالا ونساء او کو دا خويندې ورونه سړي او خزړې ډیر سړي او خزي د ټول خويندې ورونه خپل کور کې نو بیا بس چل کو او سړی کلاله مړ شو د پلې ذکر مثل حظ الانثيين د ناریه لپاره په مثل د دوه حصو د دوه جنکو دی یبین الله لكم ان تذلوا بیانای الله تاسو ته آیاتونه خپل کراهه ان تذلوا خشیه ان تذلوا د وجه بدو غنلو نه چې ګمراه نشئ تاسو والله بكل شيء عليم الله په هر څه باندې پوهه دی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين دا موږ 2 غنټې نه نشار شوي وو ګاډی راته په لار کې خراب شو 2 غنټې